استعمال دوري دا ټوپي او دا کلی کم دی ټوپي کته کوز دی نه لاندې دا غټ کلی شي دی ها ځن مې بیا دا پوری دا کم ډیسټریکټ کې راځي کم ځای کې دی دا بنیسره دی دا ور دبا څو څو پلان نه والا شو په پښنګړا دا پس دا پوری تانه دا چوکای دا دا غو پوله دا پات ها دی ولا دا غدي هغه مخه مخ شي دی سي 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 دی اخوا کمی علاقی دی دی ټوپای نه دی نه اخوا کمی علاقی بیا پکا ته میرا گئی دا پولا دی دا میرا گئی او دا دا پدغه یو دی کی میاگان دی کنه ها ها میاگان په دې دا کې اسماعیل خیل او اسماعیل خیل چکر زوینه به کم دی هغه طرف ته سړی چکر ته راشي ما نو ټول خلک اوس دی تر از زور گئی ها او هغه طرف ته وای چې دا کوم یو تی رادیو یې کاسو وی چې هغه طرف ته چیرې هغه خبر دی او تر شي دي سفر لاړ شي کنه لکبر لاړ شي هغه مزه ده هغه بازار کې چې یو لار هغه طرف ته ځي اده د دینه خزا دی نو د خو د سیده چې جواب زه په خپل خپل ځای باندې خپل ها صحیح صحیح تاسو کوم ځای لګره مونږ ته بنې نه راغلو ها زیاتو دغه ځای دی یختنګي د برون خلک دی یختنګی ته خیر یختنګی د هغه طرف ته مونږ راغلی یو دلاره یختنګی ته چې کیسر دل د نسمر لار وي درې و چې دا ویډیو دا نه دی راځي کنه په درې غنټې کې هم نه دی راځي نه نه ولارې څه دا کنه دوه کې داړو شي کوله کما لا کړه یو غنټه زیاته دا و چې دا لري کاګه دا ستاسو ما ویډیو ریکارډ کړه خو په بده نه منای کنه ها بس دا خله ښه سجاد خان دا کوم ځای دی دا خوشالي دا کومل دی هغه لته څنګه شروع کیږي او دا لاندې تر په کوم نه دا بنیر ښه دا مخامخ دینه اخوا تو په یو مېرګې کله دی دا بنیر دا اسماعیل خیل او میاګان دا په پټ کې صحیح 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 ولا دې په چکر ته پاره حال سحر به ماشا الله دا ځی ګنا ډیر خوندې صحیح صحیح ډیر مهرباني سجاد خان لگے ویڈیو میں ڈوب گئے کنفرم